السلام علیکم، زه یم عباس او تاسو ګورئ د لایو پیټیک. دوستانو نننۍ کومه ویډیو چې زمونږ ده هغه ده د پکس آرټ په باره کې چې تاسو به په فیسبوک باندې څه پوسټونه لیدلي یا تاسو به کوم د پویټرۍ دا پیجونه چې یا تاسو څه پوسټ کریټ کول غواړئ یا تاسو د کور فوټو زه تاسو داسې سیمپل ښیم اګزامپل درته ښیم چې داسې تصویران تاسو په پکس آرټ کې څنګه کریټ کولی شئ. دا زموږ سره تاسو وینئ دا زما په پکس آرټ کې کریټ کړي دي. تاسو ګورئ چې دې ته دا لیکل په دې څنګه راځي، دا تصویر پکې څنګه لګي او دې ته دا بارډر څنګه لګي، اوټر بارډر څنګه لګي، انر بارډر چې دی دا څنګه لګي. تاسو دا پوسټونه لیدی شئ، په دې کې دا ما کریټ کړي دي. نو راځئ ځو پکس آرټ طرف ته او ګورو چې په دې کې به داسې پوسټ چې دی دا به مونږ څنګه کریټ کوو. نو که تاسو خپل پکس آرټ چې دی دا کولاو کوئ، دا زموږ سره تاسو پکس آرټ چې دی دا کولاو شو. د دې ځای نه تاسو تصویر هم ډایرکټ راغستی شئ چې تاسو په څه تصویر باندې د پاسه لیکل کول غواړئ. د دې ځای نه تاسو ته د ګیرلي کوم آپشن چې دی هغه تاسو ته راځي، تاسو ټول تصویران به تاسو ته ښویه کېږي، د هغې نه تاسو تصویر راغستی شئ. او بل کوم ډایرکټ چې مونږ پوسټ کریټ کولی شو، دا لاندې زموږ سره کوم آپشن چې تاسو وینئ کلر بیک ګراونډز، د دې ځای نه مونږ بیک ګراونډ راغستی شو. په دې کې زموږ سره ډېر آپشن موجود دي، بلیک، وایټ، ګرین، یلو او ریډ. دا ډېر آپشن پکې زموږ سره موجود دي. تاسو د دې ځای نه هم ځان نه بیک ګراونډ راغستی شئ، په هغې لیکل کولی شئ. لکه فار اګزامپل زه دا بلیک رالمه، دا ما سلیکټ کړو، دا اوس بلیک دی، تاسو ته ښکاري نه. دا چې زه اوس دې ته بارډر رارسولی کوم تاسو ته بیا پته ولګي. نو که دا اوس زما سره ډېر غټ دی، که دا زه کرپ کول غواړم دلته په ټول سلیکټ کړم، کرپ آپشن به ووهمه، دا زما سره د دې ځای نه زه کرپ کولی شم چې څرنګه پوسټ زه کریټ کوم، دا زما سره دې ځای نه کرپ کولی شم. صحیح ده. دا دې ځای نه دې ځای نه تاسو د دې دا سایز چې دی دا غټولی وړوکی کولی هم شئ او کرپ کولی یې هم شئ. دا زما سره د دغې ځای نه کرپ کېږي. که زه اوس دا غواړم چې دا دې زما سره دومره کراپ شي، دا زما سره کراپ شو. دا اوس تاسو ته ښکاري نه، خو چې دې ته زه بارډر ولګوم تاسو په خپله وینئ. نور په دې کې دا آپشن دی خو دا دومره ضروري نه دي. نو دغه کراپ آپشن چې دی تاسو به ډېر استعمالوئ. نو دغه ما تاسو ته وښو. اوس دا پوسټ چې دی دا اوس بلیک دی، دا بیک ګراونډ ما بلیک راغستی دی. نو تاسو ته اوس زه ښیم چې دې تاسو بارډر ولګوئ، نو دا بیا تاسو ته ښکاره شي. دا دې خوا که تاسو زما سره دلته یو آپشن دی بارډر، دې کې زموږ سره اوټر بارډر لګي، انر بارډر لګي او ریډیس لګي او آوټ سایډ ته هم لګي او ان سایډ ته هم لګي. اوس زه تاسو ته یو آپشن ویم، دا زموږ سره اوټر بارډر دی چې دا تاسو غټولی او وړوکی کولی شئ. دا زموږ اوټر طرف ته دا بارډر لګي، دا زما سره اوټر. دا انر بارډر دی، دا تاسو غټولی او وړوکی کولی شئ، دا زما سره انر بارډر شو. دا زما سره ریډیس دی، دا ریډیس دا کم سایډونه چې د بارډر دی دا زما سره راګول کېږي او دا تاسو ان سایډ ته هم بیا کولی شئ. دا زما سره ان سایډ ته هم کېدی شي. دا اپیسټي ده، د دې ځای نه تاسو د دې ان سایډ دا بارډر د اپیسټي کموئ او سیوا کوئ، دا تاسو د دغې ځای نه کولی شئ. دا زما سره دغې پوسټ اوس بیک ګراونډ ولګېد، نو دا زما سره چې دی دا راښکاره شو، پوسټ زما سره راښکاره شو. تاسو دغه رنګې بارډر لګولی شئ. بل کوم په دغه رنګې پوسټونه چې تاسو کریټ کوئ، بل زموږ سره دلته آسان کوم آپشن چې دی هغه دی ټیکس زموږ سره ډېر ښه آپشن دی په دې کې، چې په دې کې اوس تاسو سره که تاسو لیکل غواړئ دلته به ډایرکټ ولیکئ، هغه به ستاسو سره راځي. که تاسو څه کاپي کړي، لکه فار اګزامپل زه اوس ما سره دا دی چې دا یو اقوال دی د حضرت علي رضی الله عنه، دا زه اوس کریټ کول غواړم، دا زه په مختلف طریقو سره کریټ کول غواړم. زه اول غواړم چې دا کوم دا چې دي دا لیکل دي زما سره امریلر شي او دا حضرت علي رضی الله عنه چې دی دې زما سره دا تاسو برم لګولی شئ، که په ویښ کې لګوئ ویښ کې هم لګولی شئ. که فار اګزامپل زه تاسو که زه داسې غواړم چې دا دې زما سره راشي او دا حضرت علي رضی الله عنه ورته زه وروسته ولګوم چې دا د هغه اقوال دی. دا زما سره دا پوسټ راغی، تاسو وینئ ښه ښکلی. دې ته اوس تاسو دا فونټ چې دی دا تاسو د دې ځای نه مطلب دغه کولی شئ، بدلولی شئ، چې کوم ستاسو خوښي هغه تاسو په دې کې یوز کولی شئ. اوس زه وایم چې دا زه یوز کوم، نو دا زه دې ځای نه زه دا یوز کولی شم. که نور پکې تاسو وګورئ، په دې کې ډېر آپشن زموږ سره موجود دي، نو هغه مونږ استعمالولی شو. اوس دا زما سره زه دا لګول غواړم، نو دا لګولی شم. نو اوس په دې کې بل آپشن کوم دی د دې دا کلر چې دی دا هم زه چینج کولی شم. که دا زه داسې کول غواړم، که دا زه ریډ کول غواړم، که دا زه دلته زموږ سره پکې بل ښه آپشن دا یو دی، دا لیکل هم ډېر مزهناک ښکاري. دا آپشن پکې زه استعمالولی شم. دا زما سره په دې کې لیکل دې ته زه دا کولی شم. دې ته زه سټروک هم لګولی شم. که تاسو دې ته دې غاړو ته وګورئ، دې ته سټروک لګي، تاسو سټروک هم لګولی شئ.
چې څونه سایز کې ورته لګوئ هغه رنګ سایز کې تاسو دې ته سټروک هم لګولی شئ. اپیسټي چې ده دا هم تاسو د دې کمولی او سیوا کولی شئ د دې اپشن نه. او نور پکې زموږ سره دا اپشن دی چې تاسو دا بلایند کولی شئ، دغه رنګ یې بلایند کولی شئ. دا اپشن که تاسو استعمالوئ دا هم تاسو استعمالولی شئ. دا زموږ سره په دې ټکس کې دغه رنګې دغه اپشنونه یوز کېږي. اوس یې زه بیا راوړم، زه بیا تاسو ته ښیم چې دا یې تاسو په خپل راولئ چې څونه ټکس یې استعمالول غواړئ تاسو راولئ. دې ځینې تاسو دغه رنګ یې غټولی شئ، د دې ځینې تاسو تاوالی راتاوالی هم شئ او د هغه ځینې کټ کولی هم شئ. نو دا ستاسو سره دا ما اوس ټکس راواغستو، دا زما سره اوس سیده شو. نو دې له زه د دغې ځینې دا کلر دا اپشن ما تاسو ته وښودل، د دې نه تاسو کولی شئ. اوس زه دې له هغه کلر ورکول غواړم چې هغه کلر ما ته ښه ښکاري. دا زما سره هغه کلر راغی. دا ځینې زه وړوکی کولی او غټولی هم شمه. دا زما سره یو پوسټ کریټ شو. دا تاسو داسې دغه کولی هم شئ که زه وغواړم چې دا زما سره په ډېرو حصو کې راشي، لکه غلامه پورې یو راشي او بیا تومې آزاد دا زما سره بل راشي. دا زه داسې هم استعمالولی شمه. خو دا زما سره داسې لږ دا ټکس چې دی دا کم دي، دا به زما سره لږ صحیح نه ښکاري. که تاسو داسې استعمال کوئ دوه لاینو والا پویټري یا څه داسې اقوال وي هغه تاسو داسې استعمال کوئ دا به ډېر ښه ښکاري. صحیح ده. دا تاسو د دې ځینه داسې کولی شئ. بل کوم اپشن چې پکې زموږ سره دی هغه دی اوس ما تاسو ته وي چې دا تاسو کریټ کو، دا په خپلې مرضۍ چې یو ځل کریټ شي بیا نه ورایي. دا اوس زما سره دا زما داسې وخت دی ما کریټ کو، اوس یې بیا راوړه غواړم. زه مختلف کلرز هم استعمالولی شم. اوس به ترې زه دا یو لرکم، دا بر اقوال به ترې درکړم او دا اقوال د چا دی؟ د حضرت علي رضی الله عنه دی. دا زه دلته دې ته وړوکی شان لګولی شم. دې له زه کلر چینج کولی شم. دې له زه وغواړم چې زما سره دې کلر دی دا شي، دا دې له زه کلر هم چینج کولی شم. دا زما سره دغه اقوال شو. په دې کې اوس تاسو خپله لوګو لګول غواړئ یا د پیج نوم لیکل غواړئ هغه پکې هم تاسو کولی شئ چې هغه تاسو که زه اوس وغواړم چې په دې کې زه خپله لوګو لګول غواړم نو زه به دلته په دقه کوم اپشن ته چې زه رالم ایډ فوټو، ولې ستاسو سره به ستاسو لوګو موجود وي نو هغه تاسو اوچتولی شئ. که زه تاسو ته اوس خپله لوګو ښیم د پیج چې هغه زه دغلته استعمالوم، دا زما پیس د بیوټي اف پیس دا زموږ پیج دی. د هغې لوګو دا زه په دې ځای کې استعمالولی شم. دا دې ځای نه چې دا تصویر زما زه یې وړوکی کولی غټولی هم شم. په دې کې هم زما سره ډېر شی اپشن موجود دي. زه یې کراپ کولی شم، دې ته هم بارډر او دا لګولی شئ. دې ته که ته بارډر لګول غواړئ دې ته بارډر هم لګي، ریډیس راتاویږي. زما سره اوس ګول ښکاري. دا دې ځای نه تاسو خپله لوګو چې ده هغه هم لګولی شئ ښه په اسانۍ باندې. دغه اپشن که نور تاسو په دې کې څه تصویر دا لګول غواړئ هم تاسو لګولی شئ. دا زما سره په دې کې ډېر ښه اپشن دی. اوس دې ته تاسو مخامخ لیکل کول غواړئ نو که دې تاسو بارډر لګول غواړئ نو دا زموږ سره په دې ځای کې یو اپشن دی. دا یو اپشن دا ایونینګ والا نه دی، تاسو په دې باندې کریټ دا زموږ سره بارډر هم دې ته چې دې ته زه یو لاین جوړ کړم او په دې کې ورته د پیج نوم ولیکم. دا تاسو په دې کې لیکلی شئ. دې له تاسو کلر چینج کولی شئ، ګریډینټ پکې اچولی شئ مختلف کلر وال. دا زما سره صحیح که په دې کې زه صحیح خپل پیج نوم لیکل غواړم نو زه به دلته راشم ټکس ته. دا زما سره ټکس اپشن دلته به ولیکم د بیوټي اف پیس، زما د پیج نوم شو. دا زه په دې کې دا به زه چې کوم واړه لیکلي زه به په هغې کې یوز کړم. زما سره دا اوس وایټ دی صحیح ښکاري نو دا تاسو بلیک کولی هم شئ. که بلیک پکې نه ښکاري دا تاسو بل اپشن هم دې له ورکولی شئ. ډېر شي اپشن زموږ سره دي. وایټ پکې مزه نه ښکاري ښه صحیح دی. دا تاسو دغه رنګې تاسو پوسټ کریټ کولی شئ. بل دغه اوس ما ساده کریټ کو، دغه رنګې تاسو په تصویرانو باندې هم تاسو پکې خپل پوسټ کریټ کولی شئ. که زه اوس لاړ شم او دا پوسټ لرکم تاسو ته وایم چې په تصویر باندې لکه اوس دا تصویر زما سره دی او په دې باندې زه دغه لیکل کول غواړم. دا دې ځای نه زه اول دا غواړم چې دا زما سره لږ دومره کراپ شي. دا زما سره کراپ شو. اوس دا زموږ سره ډېر سپین دی، په دې باندې پاسو تاسو داسې یو لیر غونته کې هم لګولی شئ بلیک لیر. اوس دغه اپشن بیا راولئ دا ایونینګ والا او تاسو به راشئ دا به په دې باندې داسې غټ کوئ. دا په دې باندې سپین لیر راغی، دا سپین دی. اوس تاسو لاړ شئ بلیک کوئ دا او د دې اپیسټي چې ده
د تاسو کمولی او سیوا کولی شئ. د دې ځای نه به دا زموږ سره دا ای دا بلیک شو، د دې دا ای که تاسو وایئ چې دا لیکل پې بیا مزه نه ښکاري، دا تاسو دغه رنګ یې جوړولی شئ. ځکه چې 50% نه پې دا لیر استعمال شي. نو دا زما سره دغه رنګ یې جوړېدی شي. اوس زه دې له لیکل راوړه غواړم، نو هغه اپشن ما تاسو ته وښو چې تاسو سیمپل دلته خپل کوم لیکل چې ستاسو سره دي هغه پیسټ کړئ او دلته ولیکئ. دا تصویر د دې سره لګي لوګو کې غلام مت بنو جب الله نے تمہیں آزاد پیدا کیا ہے. دا ما د تصویر د نیټ نه دی له دغه شان ریلیټډ ډاونلوډ کړی، تاسو دې له ډاونلوډ کولی شئ. دا لیکل چې دي دا تاسو په مطلب په دغې کوم ایونینګ ولا دغه چې ما تاسو ته وښو په دې کې هم کولی شئ. که تاسو دا داسې کریټ کړئ او دا لږ داسې کړئ او دا داسې کړئ، تاسو ته دغه ښکاري. که دا تاسو په دې ځای ولګوئ صحیح شو. بیا توره اپیسټي مطلب دا بلیک کلر ورکړئ، اپیسټي والله لږه معمولي لو کړئ. دا تاسو په دې ځای کې هم لیکل په دې له پاسه هم کولی شئ ځان له. اوس زه تاسو ته ښیم، دا زما سره دلته راغی، دا به ترې زه وران کړم او دا زما سره راغی. نو دا زه دلته استعمالولی شم. دا زما سره په دې ځای کې هم ښه په اسان استعمالېږي، بیا به ښه مزه نه ښکاري. دا زما سره په دې ځای کې دا کریټ شو. اوس دې ته تاسو که بارډر لګول غواړئ، ستاسو سره آپشن دغه آپشن دي، دغه آپشن تاسو استعمالولی شئ. دې ته زه بارډر لګول غواړم، دې ځای نه زه دې ته بارډر چې دی دا ورته ما یو بارډر ولګوو. دې ته بارډر هم تاسو لګولی شئ او هغه نور آپشن په دې باندې د پاسه تاسو بل تصویر هم راوستی شئ. تاسو غواړئ چې په دې اوس بل تصویر راشي، نو په دې تاسو لکه زه پې اوس خپله لوګو راوسته غواړم، دا زما سره زه پې ته خپله لوګو راوسته غواړم. دا اوس زه دلته لګول غواړم. تاسو په هر سایټ کې خپله لوګو، خپل نوم، د پیج نوم یا داسې پروفایل یا څه لینک ورکول غواړئ چې دغه تاسو مونږ په دې ځای فالو کولی شئ یا دغه دا دې ځای نه تاسو دا زما سره دلته لوګو شو. دلته ورته تاسو نور لیکل کولی شئ. که دا تاسو لاندې یوز کړئ نو لا به مزه کوي. دا تاسو په هر ځای کې دا تاسو استعمالولی شئ. نو دغه رنګې تاسو په دې پوسټونو دغه رنګې تاسو پوسټونه کریټ کولی شئ. دغه اسان طریقه ده چې تاسو بلیک او وایټ دغه بیکګراوند هم اخیستی شئ او که ستاسو سره څه تصویر موجود وي نو تاسو په هغه تصویر باندې هم دا لیکل کولی شئ. نور هم په دې کې زموږ سره ډېر آپشن دي، خو دا ما تاسو ته صرف دغه طریقه پکې وښوه چې تاسو پوسټ چې کوم دی تاسو به د پویټرۍ پوسټونه لیدلي یا داسې د اقوالو یا احادیث به تاسو لیدلي چې هغه خلک کریټ کوي، تاسو دغه رنګې کریټ کولی شئ. نور پکې تاسو به دا آپشن په خپله وګورئ، تاسو ته به په خپله پته ولګي. په دې کې تاسو ته به ناشنا آپشنونه راځي، تاسو چې استعمال کوئ په خپله به پرې پوه شئ. دا ولې هر څه ته دا دې لیکل کړي چې تاسو دې نه ټیکسټ لګولی شئ، دې نه په دې کې تصویر ایډ کولی شئ، دې نه دا ټولز دي تاسو په دې کې دا ټولز استعمالولی شئ. نور پکې ډېر آپشن دا تاسو استعمالولی شئ. دا پوسټ خو تاسو کریټ کړو، خو دا تاسو سیو کوئ څنګه؟ اوس دا زموږ سره دلته بره یو آپشن دی، که تاسو په دې باندې کلیک وکړئ او دا ګیرلي چې په دې باندې کلیک وکړئ، دلته دا ډن ووایئ، دا به زموږ سره زموږ ګیرلي ته چې دی دا لاړ شي، دا به زموږ سره هغه ځای کې سیو شي. امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي. د نیکسټ ویډیو پورې ما اجازت راکړئ. خپل ډېر ډېر خیال ساتئ. د الله په امان.